زه امتیاز حسین د بوغکی د کرمان او د پرچینو رسیدونکو یم. زه ربابیست رباب پلی کوم. رباب سره تقریبا څه انسټرومنټ نور از پلی کوم شم. مو دالته پرچینور کې 2019 نه 2019 نه مو اکیډمي سیټ اپ شروع کړی دی. اوس موجوده مو سه اکیډمي کې تقریبا 22-23 کسان دا ریګولر اسي او 10-12 کسان د سیدي سغوی ته ځان لاین کلاسز خلم. او څه داسې کسان دي هغه ډېر محترم دي، ډېر ښه دي او هغه کرمې خدمات کوي، هغوی اول نه لګیا دي. هغو ته زه کورو کې کلاس خلم. هفتې ورځې درې کلاسونه دي، دوه اتوار ورځې دي.